ما د ژوندون ټول انتظام وژلی ما د ژوندون ټول انتظام وژلی ما خپل ارمان هر یو مدام وژلی اول یې ښه د مینې درس ورکه بیا یې د مینې په الزام وژلی اول یې ښه د مینې درس ورکه بیا یې د مینې په الزام وژلی په خوب کې هغه کلی اور کې وینم د هغه کلي چا امام وژلی په خوب کې دغه شعر د مفتي صاحب دپاره وي چې په خوب کې هغه کلی اور کې وینم د هغه کلي چا امام وژلی چا یو سړی بېګا له کوره بوتله چا یو سړی څه په ارام وژلی چا یو سړی بېګا له کوره بوتله چا یو سړی څه په ارام وژلی دغه شعر د ګیلمن د ډالۍ وي چې دغه جنګونه دې په تبه مړه شي دغه جنګونو مې ګلفام وژلی لیوال چې چا دپاره امن غوښته لیوال همغهو په ګمنام وژلی قربان شي نور څه شعرونه ته وایم چې خبر نه یي د وخت د طول او تاله ښار ته مه راځه کمه کله کلیواله یا سره چې خبر نه یي د وخت د طول او تاله ښار ته مه راځه کمه کله کلیواله په دې ښار کې د دیوال ډمبرې اوسي جوغ به نه ورځي د هرې مېوې خواله په خوږه پسته لهجه کې به دې خرڅ کي ته خبر نه یي د دې ښکلو د چاله په خوږه پسته لهجه کې به دې خر کي منظور ته څه راوړي په خوږه پسته لهجه کې به دې خرڅ کي ته خبر نه یي د دې ښکلو د چاله ستا د عقل نه مور زار شه لیونیه ته د سرو په قدر نه رسي ګلاله دا پیغام دې یو سړي له سړی یوسي یو سړي له دې بیخي ورانه کړه جاله دا پیغام دی نیازکه یو سړي له سړی یوسي یو سړي له دې بیخي ورانه کړه جاله دلته څوک دي چې د ستا خبرې واوري مازغه مه خوره ستړي مه کولی واله ډېره مننه خو دغسې شعرونه وایم بیا به ستاسو نظم وایم پته نه لګي چې څه وه په دې سترګو مې تیاره وه رڼا ورځ راباندې شپه وه په ناکامه زندګۍ کې د ناکامه ژوند کیسه وه داسې کومه کشاله وه چې زما په وس کې نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه ښه نو چا نه مرور شو او د چا نه ګیله وکړو که اسمان تندر ګزار کړو د اسمانه ګیله وکړو که باران مو کالړن که د بارانه ګیله وکړو مونږ یې څوک دی ملامته او د چا نه ګیله وکړو مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو فطرته ګینې مونږ د چا د څه یو په مثال لکه واښه یو څوک مو څه کوي جانانه که وو که نه یو چې تا پریښي یو قسم دی ښه د زړه درنه خفه یو بس د ستا نه به رادې خوا نه د ښه یو نه د بد او نه د ښه یو نه مو کار او څه روزګار شته بس په کلي یو پراته یو مونږ مینه څه کوله خو بس لږ غوندې دوکه یو اوس دې مخکې الله خیر کي بس د ځان سره اخته یو زلی واله کیسه ختمه زلی واله سرچپه یو ډېره وایمه نیازک لالا سمه ده دغه د یو ملګري فرمایش به مو کوم د هغې نه مخکې د نیازک لالا دغه شعرونه وایم چې ما ته د ټولې دنیا ښه سړی دی زما سپین ږیری بابا ښه سړی دی مونږ ملامته یو بخښنه غواړو امن دې راشي باچا ښه سړی دی مونږ ملامته یو بخښنه غواړو دې خوا کښېنه که نه مونږ ملامته یو بخښنه غواړو امن دې راشي باچا ښه سړی دی زړه مې در تور دی تا مې ورور وژلی له ډاره وایم ماما ښه سړی دی که صلح راغله مونږ به داسې وایو دغه ملک او ملا ښه سړی دی لیوال ته وګوري او پټ وایي که خدای ته ښه وي نو دا ښه سړی دی قربان وشم دغه یو فرمایش کوم بیا به ستاسو فرمایش کوم چې ډېر د لوړې راخطا شوم هغه ملګري راغله وایي هغه توره چرګه دې منلې ده وایي هغه نه زما مخامخ بیا ګرځېدل مې چې دا ما په ګنټه خو مې په دې تېره کړه مې چې دا ما په کوم ځای کې ویلی دی ښه رایاد شو راته چې ډېر د لوړې راخطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم ډېر د لوړې راخطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم د دې خپل زړه ته رالګیا شوم د خپل زړه سره ګویا شوم وایم تا څه کړي زړګیا ته له کومه خله تېر شوې زما نه وه چې زمری وي اوس پنجه کې راګیر شوې دا خلو به د پانزیب ده بس که ووتې که ګیر شوې زړه به ښکته پورته نه کې بس که خط شوې او که شیر شوې راشي او زړه راته بیا ووایه بس که خط شوې او که شیر شوې زړه ما ته رالګیا شو زړه زما یې څه ګویا شو دا خبره داسې نه ده دا سندره داسې نه ده چاته به کاکا وایي چاته به ماما وایي بعضې نیم ته به زړګی وایي بعضې نیم ته به غمی وایي دا د مینې مجبوري ده نه سړي ته به سړی وایي دا د مینې مجبوري ده
نه سړي ته به سړی وایي یا به چا ته کاکاجي وایي بعضې نیم ته به حاجي وایي دا د مینې مجبوري ده واوره یا به چا ته کاکاجي وایي بعضې نیم ته به حاجي وایي چا ناستې مخکې رستو بعضې ته بجي وایي د دې یو سړي لپاره هر سړي ته به خانجي وایي د دې یو سړي لپاره هر سړي ته به خانجي وایي زه پې بېرته ورچپه شم ورته ښه بلا غوسه شم زړه او عقل مې په جنګ وي زه د دې په تماشه شم زړه او عقل راله دواړو وار په وار یې راله راکړه د جرګې مشر یې زه کړم ټول اختیار یې راله راکړه بس جرګه مې داسې وکړه فیصله مې داسې وکړه راګزار مې کړه لوښکته آکړه ته یې ملامته زړه په سمه لار روان دی صرف ته یې په غلطه که د یار د کلي سپی دی مونږ ته ډېر دی باعزته که هر څوک د یار د چم دی مونږ ته ښه ډېر محترم دی عقل ما ته وایي لیواله بس په تا کې دغه غم دی بس صنم دی او صنم دی بس صنم دی او صنم دی دغه ملګري راته نوم واخیسته خو ما وانه ورېده مقصود قربان شمه پیره بابا چم شه لکه شیرینو وایم بیا درته وایم قربان شمه د